حدیث کې راځي چانه چې د مازیګر منځ قضا شو نو د دې دومره لویه ګناه ده لکه چې د ټول کور وران شو، بال بچ تباه شو او سیلای پراله او د دوهای ملنګ پاتې شو. یو د مازیګر منځ قضا کېدو نو هر مانځه نه بل مانځه پورې چې الله توفیق درکړي نو دا یقین وګڼه چې خدای دې دا منځونه قبول کړي. بیا عزیزانو حدیث کې دام راځي چې سړی هره ورځ درې منځونه کوي، دوه کوي درې نه کوي، څلور کوي یو نه کوي، دا سړی به په قیامت کې د فرعون او د نمرود په صف کې ولاړ. نو د اسلام په هر شي کې یو خاص راز دی. نن مسلمان قوم دا ټول شعائر د اسلام چې دي هغه خپل لاندې پایمال کړي. روټۍ خوري په دې کې اسلام، روټۍ خوري په خیلاس به خوري.